ناروغان نشتا او پتشو چپرکټونو کې د ګلونو گیډې خودل شوې دي. ل کورونا وروسته کولرا هغه مرګونی ناروغي ده چې د هیواد په ډیری ولایتونو کې په چټکۍ سره مخ په پراخېدو ده، خو تر اوسه یې په کندوز کې کومه پیښه نه ده ثبت شوې. کندوز کې وار د مخه دغه ناروغۍ ته تدابیر نیول شوي او د مخنیوي لپاره یې په کووېډ 19 روغتون کې ورته سل بستریز وارډ ځانګړی شو. د دې وارډ پرانیسته کې مسؤلینو وویل مجهز طبي وسایل، سیار امبولانسونه او مکمل پرسونل په واک کې لري او هره ورځ د 200 ناروغانو د درملنې ظرفیت هم لري. وارد یا څنګه د کولرا موږ په کندوز کې شاید د ستایا ست په دی اواخرو کې د سمنګان ولایت چې زمونږ همسایه ولایت دی مثبتې پیښې موندل شوې دي او دې لپاره چې تدابیر باید موږ ونیسو، مخکې د وخت نه مخکې د واقعې نه باید موږ تدابیر ولرو. د خوشبختانه خدای دې مکړه که چیرې داسې واقعات په کندوز کې رامنځته شي نو موږ شاید دې موږ به آماده استو په ټولو امکاناتو سره چې هغه محفوظ تاسو کې دوه کسان دوه کسانو خپل خوب ژوند لاسه ورکړ. نو همدا مو اړینو ګڼله چې د کندوز په ولایت کې موږ یو ځانګړې څانګه د کولرا په نامه افتتاح کړو. د کندوز والی چې د دغه سل بستریز روغتون پرانیس غونډې ته راغلی و ډاکترانو ته سپارښتنه وکړه چې د ناروغانو په درملنه کې دې له ټولو شته امکاناتو استفاده وکړي. نورو ولایتو کې سوي دي زموږ رئیس صاحب ډاکتر صاحبانه دوی مخکې له مخکې دغه تدابیر ورته نیولی دي، سل بستر واټې ورته ځانګړی کړی ده. نو خدا نخواسته که کله داسې مریضان پیدا کیږي نو تر 200 یې گنجایش شته ده. نو دا یو ډیر نیک اقدام ده. ډاکټر صاحبان نه مننه کوو د تیر خدمتونو نه، بیا هم سپارښتنه ورته ده چې هر قسم مریض دوی راځي دوی تداوی باید په هغه وخت سره وکړي. تر اوسه دغه پیښې نه دي ثبت شوي، که خدا نخواسته بیا هم داسې پیښې ثبت شوي نو دوی په وخت ورته رسیدګي وکړي. ډاکتران بیا وایي کولرا تر کرونا څو برابر خطرناک او وژونکي ناروغي ده او کورنۍ ته سپارښتنه کوي چې له ناپاکه خوړو او غیر صحي اوبو استفاده نه کوي او په ناروغ کې د دغې ناروغۍ د نښو نښانو لیدو سره د سمدستي ناروغ روغتون ته ورسوي. به خاطر جلوگیری وقایع مرض بسیار زیاد مهم است. زیادتر زیادتر گفته قبل از مدفوع فعل مدفوع و بعد از آن و قبل از غذا خوردن باید همیشه دستها و دهن روی یاب باید مکمل با صابون عین مونده وقایع کرونا که بود بیام شود. په تیرو دریو میاشتو کې کندوز کې د روغتیا په برخه کې بې ساره فعالیت شوی او د همدې کبله د روغتیا رئیس د ولایت مقام لخوا او والی او رئیس نجیب الله ساحل بیا د خلکو لخوا د میرویس نیکه په پګړۍ او د غاړې په ګلونو وستایل شول. از روغتون د مجاز امبولانسونه دي شکر الحمدلله، مجاز ډاکتران دي دلته پیاوړي ډاکتران دي ښه خدمت کوي او دغه جوړ سو مونږ شکر الحمدلله دي مونږ تشویش وسکل خلک. د کندوز سیاسي امید مسؤلینو نه مننه کوو او خوشحاله یو چې په وخت سره د مریضانو او داسې مرضونو مخنیوي لپاره تدابیر نیسي. تاسو ته بهتره معلومه ده د جنوبي ولایتونو کې د کولرا مرض ډېر سراحت کړی دی. په دې اساس باندې د سیتامې رئیس او والي صاحب په دې هڅو هاند باندې په کندوز کې هم اصل بسترز یو روغتون فعال کړو چې د کندوز ولایت د مظلوم ملت د کولرا د مرض څخه په امن کې وي. کولرا یا شدیده نسناسته باندې د هیواد په ګڼو ولایتونو کې زرګونه کسان اخته شوي او لامل یې لسګونه کسان مړه شوي هم دي. دغه ناروغي کومره ماشومانو، ښځو او د پاخه عمر لرونکو کسانو ته ژر لېږدول کیږي. کندوز کې د عامې روغتیا رئیس وایي د کولرا ناروغۍ لپاره هر راز چمتووالی نیولی او که د ګاونډیو ولایتونو ناروغان هم دغه روغتون ته مراجعه وکړي د بستر او درملنې لپاره یې ظرفیت لري. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز.